لما یې واړه چې ونکړي کاتلې ونی تر زړه مې پورې اورې وځي ستا بهڼلې ونی ستا په سینه کېږدي معطر شي د مودو سپېره د څنګ کې بختور شي سر چې ستا په سینه کېږدي معطر شي د مودو سپېره د څنګ کې بختور شي که هر څو ستا نه څو چنده معزز وي تا سره چې موازین شي برابر شي توره شپه کې ورک معشوق شمس و قمر شي چې نظر ناګهانه په دلبر شي ستا د یاد خپس جسم مې خفي کړي په دې رنځ کې مختم چې سحر شي یو څوک ولې د خلوته را بهر شي سم دم خلک په ترپکو شي او تر شي ستا په اسم مې لبان مشک و عنبر شي چست و تان شي دلپذیر قند و شکر شي او چې مازغه مې ستا د فکر نه خالي شي په مثال د جیلخاني شي د سکر شي که دې پرانستو یو شعر د زلمي واوره سر دریاب به د کچکوله را بهر شي زما زلمۍ ته خلص جیب زلمۍ زما سوال د مینه سره صرف په میم مې هم موجونه تر سینې راشي زړه ته په نوم د محمد مې حوصلې راشي زه به یې تاو کړم د مرۍ ځان به منصور کړم په دار که چېرته مخې ته د یار زلفې خورې راشي هر ذره د هغه خاورې شي یاقوت و مرجان چې کومه خاوره لاندې ستاسو د پڼې راشي دلته به هم صدیق علي عمر عثمان پیدا شي بس خو که یو ځلې جانان په دې کوڅې راشي که د سرې وینې په پڼو کې د جانان ولیدې طایفه ستا د لار په کاڼو به خولې راشي که د سرې وینې په پڼو کې د جانان ولیدې طایفه ستا د لار په کاڼو به خولې راشي که مې په ویښه خواله نه راځي نو پاکه خدایه ماله د خیر دې په خوبونو کې د شپې راشي چې تقسیمیږي د کوثر جام او جانان ووایي زلمي ته ووایه چې ما ته دې نږدې راشي زلمي ته ووایه چې ما ته دې نږدې راشي ما دې و چا دومره بې کچه انتظار کړی دی دا ستاسو ته ډالې دي ما دې و چا دومره بې کچه انتظار کړی دی ما د ګړۍ د ستن د هر ټکا شمار کړی دی تل مې د اوښکو په تسبو ذکر د یار کړی دی ما محبت په داسې ډول او سینګار کړی دی دا څه مزه ده چې په خولا شولې مزه هغه ده چې ما مینت کړی او تا راته انکار کړی دی مونږ په لمن پسې لمن نیولې د حقیقت لټون مو تل په ورکه لار کړی دی څه په سلګو ډوبېږي د کنډو له سره وخت یې پوره شو او کلمر ته چې ازار کړی دی وخت یې پوره شو او کلمر ته چې ازار کړی زما سوال دی مینه څه ده یو وړه شان مجموعه ده زه یم فکر دی عنوان دی پکې لویه فلسفه ده یا خو ځان پوهول غواړم یا خو ستا اصلاح کول دي استاز د ذهن حاتیله دا ګندره سېشلول دي زما سوال دی مینه څه ده بس جانان دی او ارمان دی که د زلفو لاندې خوب دی د بڼو په تیره څوکو ځان له زړونه غوڅول دي که د سرو شونډو لمبو کې ځان په زوره سوځول دي که د سترګو کوهیکاب کې روکېدل دي او که نه د جانان غیږ کې ارمانونه رجېدلي نه جي دا خو مینه نه ده دا خو ژوند سره تړلې څه قیسې دي معاملې دي که منصور مې سر په دار شي زه به بیا هم رښتیا وایم مینه سترګو کې نظر دی مینه ځان لی او سر دی مینه وګوره یعقوب دی مینه وګوره یوسف دی دلته مینې ته لږ پام کړه چې د مینې جدا کېږي د یوې مینې د سترګو بینا سترګې نابینا شي تش د مینې په لباس هم نابینا سترګې بینا شي مینه ژوند مینه مذهب دی مینه عقل له مکتب دی مینه لویه فلسفه ده دا د زړونو حادثه ده که په دې زه کافر کېږم په خپل کفر به خوشحال زما یار زما ایمان دی زما یار زما سجده ده د جانان سترګې چې نه وي نه کعبه نه مدینه ده مینه حسن باندې نه ده
که بلال په تا مین شو نو ستا حسن ستا دلیل دی په بلال چې ته مین شوې دې کې لویه فلسفه ده مینه رب سره اسمان کې دوه په دوه مباحثه ده مینه په بوراک کې چې په خپو کې د جانان مې غوړېدلې وزر پروت دی مینه نیمه شپه کې د خپل یار سره رشته ده مینه یخ بادونه نه دي دا د اور یوه لمبه ده دا چې سرې به سر کې وینې دا په مینه شین جنت دی غرغنډې چې پرې بلیږي او دننه شنه باغونه دا سبل څه نه دي د نمرود د اور کیسه ده مینه څه ده دا په ځمکه اسمان نه ده بس چې ځان درته سینګار کړي د غنمو یو دانه هم پیغمبر په ځان مین کړي مینه دومره لیونی شي د غنم په بدله کې جنتونه کړي قربان مینه ناز مینه انداز دی د موسی د جلال راز دی د عیسی د حکمت نوم دی د داود د نغمې ساز دی مینه رنگ دی مینه شړنګ دی د خواجه د رباب تنګ دی مینه جوړ د لا ثبوت دی هر کافر د دې ثبوت دی مینه دومره ړوند احساس دی چې د تور کاڼي نه جوړ بوت په سرې مینې سور کافر ته د هما واړه دنیا نه قدردان پروردګار شي مینه سړیکه مینه درد دی چې د وینې موج کې راشي د فارس ظلمت سبا شي او د جهل شپې رڼا شي یو بینوه محبت ته ستا شعور کې عقل راشي او وجود دې هم فنا شي ای زلمي ستا په مرګ به محبت د ژوند بقا شي بس هم دا به محبت وي چې د مرګ را پیدا شي ډېر د زلمي واوره